derhal ekibini topla ve timin başına geç. Ülkemizin üstüne oynanan bu kirli oyunu boz ve bu oyunu oynayanların başına geçir. Asli zerkam, vazgama. Şahine sabır ol. Hoşça kal. Zerkava Asli, Asli zerkava. Kudaya mrasa vokal. Zerkava Asli, Kudaya tez masna uzvora. Şahine bal. Hoşça kal. Şevida. Zerkava Asli, sabah Asli, zerkava Asli. قادر ذاتي سامرا ساواخلا ساواخلا أصلي ساواخلا رزا سامرا أصلي سامرا شكرا خدايا تخو خيك أنا ممكن لدار أمرك وجلعي نو زما د کورنۍ غړي ګڼل کېږي خدایا ته ډېر مهربان ذاتي ښایي که نه ښایم شنه ښایم ښایم نه یې مړه شوې وګوره ژوندی یم زه له تا سره مینه لرم اصلي هر څه ستا په خوښه کوم تېر شول ګرانې سمه ده په کراره سمه ده اوف هغه زناور زه په سر ووهلم نور څه مې یاد ته نه راځي وروسته ته اوبه وړوې ګرانې اصلي موږ دې هم ډېر وډار کړو هغه زناور چېرته دی هغه زناور لاړه وتښتېده سردار ورور او ډاکټر ورور پسې دي شاهینه زه هم هغوی پسې ورځم صبر وکړه موږ هم ورځو تا ولیده چې چېرته لاړه لکه چې دې خواته لاړه شاهینه ته خو ښایې که نه ښایم ښایم زر کوئ راځه اما ډارېږه موږ یو یوه بده پېښه وشوه یا ډیره بده پیښه وشوه دا د سردار ورور وسله ده قومندان او ډاکټر زه پرېښودلم هغوی دې کور ته راغلل وروسته بیا یو ناڅاپه کسان راغلل غږونه یې کول چې تسلیم شئ تسلیم شئ وروسته بیا دې کور ته دننه شول له هغه نه وروسته هغه نه وروسته یې ډاکټر او قومندان له دې ځای نه وویستل هغه زناور بهرام هم ورسره وو هغوی په زوره موټر ته پورته کړل بویې تلل یعنې نښته ونه شوه دلته هېڅ د مرمۍ پوچاک نشته نښته نه ده رامنځته شوې یعنې څه سردار او ډاکټر پرته له جنګېدو نه تسلیم شوي دي امکان نه لري په دې کار کې کومه خبره شته خو اوف ملګریه
او ما تا ګورا اسه یو څه درته وایم ګرانا ته د کوم فارم روزل شوای خوای چې تاسو لکه د وای غو درا ګوري تر اوسه زما لاسته هیڅ تر کاس کنه ورغلای درخه اما شاو ته نه چې زما وای خبرې کول په ګړل باور نه کوم وای هم خبرې کوي او والله چې ډیر په زړه روان دی غلای شه کوم اخلا اوه خدای انده خوڑیر کلاکون و حالا مشا از یاو ستر دو ویم او پر ایتیان چه زهم دو از با دی خبر پوشوم استا پایل با هیس کانا وی هیس او باشو باشو او دی زناو رو مشا راق لی موږ سره د ښه چلو کا افرین دی وی خواخ مې شوې موږ سره چل کا ولاس انا نه دی ها کاچاره هغه شیبه کې مو پراته له باور کولو بل چاره نه درلوده زه په هدم داسې زناور زمونږ په سفاراتو کې هیڅ کلام نشي اوسېدای خو زه تاسو دواړه واژنم هغه هم دا اوس مو واژنم صبر وکړه زناور لک صبر وکړه زه تا ته یو دوه خبرې لرم ما ته وګوره زناور تا تر اوسه زه نه یم پېژندلی زه ستا هغه ټولې ګوتې یو ما ته وم نشته نه پوهیږو چې هغوی چیرته بیولی دي زه سازمان پیژنم خو د قدس د اردو په اړه هیڅ معلومات نه لرم نه پوهیږم چې هغوی څوک دي څنګه دا سره تا ګوري د سنگوريانو اصلا یعنی اسلی تا څه وویل اسلی مې وویل اصلی ستا اصلی نوم مې واخیسته څه وشول ته څنګه په دې خبرو پوهېږې ته څوک یې سړی یا ته په دې پوهېږې چې تا خور هم ژوندی ده څه داسې نشي کېدلی نشي کېدلی چې خور مې هغه ځای نه ژوندی وتلی وي زه پوهېږم هغه مړه شوې هغه سړی په دې خبرو څنګه پوهېږي که موږ هغه زناور پیدا کړو نو رښتیا به ښکاره شي اصلي ښایې که نه ښایم هسې لږ فکر کې تللی وم سمه ده ته بهرام پیژنې ستا په نظر وای سردار دوی چیرته بیولی وي زه نه پوهېږم دومره هوښیاره خو نه یې ته له هغوی سره یو ځای وې فکر دې په کار واچوه که نه نو کېدای شي چې هغوی سردار او ډاکټر ووژنې ډاکټر نه شي کېدلی زه نه شم کولی هغه بیا له لاسه ورکړم نه شي کېدلی مکوه داسې مکوه زناوره لومړی ما ووژنه بیا غیرته ما ووژنه که غیرت لرې ما ووژنه سر کوو ما ووژنه نه ستا لپاره ځانګړی پلان لرم لومړی باید دا ووژنم ده کارتا و گورا ده تشا وصله و پماندانا دیرو دار شو کسنگا کزم ما پخواه خواهی تاسی دوارم و جلی خو
فرید غواړي تر څو چې د هغه زوی خاورو ته سپارل کیږي تاسې باید وځورېږئ، وروسته بیا مړداریږئ. ها زه اوس له تاسو نه ځینې پوښتنه لرم. تاسې څوک یې؟ صبر وکړه، ارام اوسه، وسه پرېږده. تاسو د فرید زوی ولې وواژه قومندانه؟ سرزورې یې وکړه. ګوره زناوره، هغه بې تجربې او کم عقل ځوان ستاسې غوندې ګدړانو منځ کې څه کول ووایه زناوره. الله تاسو نه دا پوښتنه باید د هغه له پلار نه وشي. تاسې ټول د فرید د لاس لاندې یې زناورو. هغه څوک دی؟ ها پاستا انسانه، خپل حد دې وپېژنه. دلته زه له تاسو نه پوښتنه کوم، اوس نه ووایه تاسې ولې دلته راغلی؟ زما په اړه په څه پوهېږئ؟ زه به اوس له تا سره ګورم. حالو وایه، تاسې ولې دلته راغلي یې؟ نوره زناوره، زمونږ عسکر دې ووژل. موږ څه کړي وای؟ ویلي مو وای چې ښه کار مو کړی. آرام اوسه، تاسو به دلته د خپل راتګ نه پښېمانه شئ. دوی زورونه تاسې نشي زغملی. دا د قدس د اردو یو له هغو زورونو څخه ده چې انسان په خبرو راولي. کوم موږکان چې په اور کې سوځېږي، هغوی له سوري نه د وتلو لپاره ستاسې خېټه سوری کوي. د بدن غړي مو چې په خېټه کې دي، هغه به هم وخوري. اور ولګوه. دا زوراونه زما ډېره خوښېږي. دې زوراونې ته څوک دوه دقیقې هم نشي ټینګېدلی. کله چې اوسپنه ګرمه شوه، موږکان د سوري نه د وتلو لپاره ډېره هڅه کوي. زه یو څه وایم، بکنه غواړم واشي زناوره، په رښتیا چې دا ډول زوراونه به ډېر په زړه پورې وي. کاشکې چې موږ ته مو یو واښه او پرمخ تللی او قوي زورونه غوره کړې وای. هغه تاسې څومره واښیانې، څومره کم عقلانې او وروسته پاتې یې؟ په موږکانو څوک چاته زورونه ورکوي؟ په موږکانو څوک چاته زورونه ورکوي زناوره؟ راځه ګرانه، وبه ګورو چې موږ کم عقلان یو او که تاسو. خوشکای خوشکای وحشیانو، او خوشکای خوشکای وحشیانو، خوشکای خوشکای وحشیانو، خوشکای. آرام اوسا، تر اوسه ایلا پایل دی له ګروس ته به وګورې چې موږ کان ستا خېټه څنګه سره کوي. خوشکای اسا بالا تاسو سره ګور وحشیانو، درته وایم هغه خوشکای. آرام اوسا، څنګه خوند کوي؟ ازه بالا تاسو سره ګور وحشیانو، مارڅکه چې بیرته پورې خپل کچات مانا خولي. تاسو ته وایم وحشیانو، ډاکټر خوشکای. ها ها
بی عدالتی باید ونشی وار ستادای هغه پورته کئ پاڅیګا پاڅیګا هغه د بهرام محاسبه چي دی نو هغه پوهیږه چې هغه زنوار چیرته دی مرا نږدې کیږئ سمه ده ډزې ونه کې موږ خپله لاره ورکه کړې ده له تاسو نه مو پوښتنه کوله غواړئ چیرته لاړی شئ د روجاوا سیمې ته خبر ادا صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه سمه ده که زما پوښتنې ته د ځواب راکړې نو زه نه مجبورېږم چې تا ته څه ووایم ساتونکو سمه ده صبر وکړه پایلې هېڅ هم نه وه که غواړې ژوندی پاتې شې نو سړی غوندې ځواب راکړه درته مې ولې ارامه اوسه موږ به حرام لټوو زموږ دوه ملګري له هغوی سره دي داسې حالات کې هغه زناور کوم سوري ته ننوځي دوی تا راوستي دي ته خاتمه شوې جلۍ دا سړی هېڅ په سمه خبره نه پوهېږي لومړی د لاس وروسته دې بیا سر پرې کوم صبر وکړه ته څه کوې ها زه یوازې د هغه د پیسو حسابي کوم زه څه پوهېږم چېرته دی ونه شو ونه شو ونه شو نازا سما ده په لیوالتیا سره صبر وکړه داسې مه کوه سما ده صبر وکړه یو ځای کې یوه فابریکه ده آفرین سما ده دا دې اوس وژغورل شوې ده ده زاده ما اونو پولاندی ما تا قولاد راکم ده ما ات راکم واشیانو زالمانو زالمانو دکتره حقا خوشی کنی حالا بخت زغوری زناورو خوشی که واشیانو دکتره ده زالمانو تزاره مکبه دا ظالمان نه په انسانیت پوهېږي او نه هم انسانان ګڼل کېږي زه داسې ظالمانو سلوک کول ډېر دوام نه کوي څنګه خوند کوي زناوره د دې کار سزا به وګورې زناوره د سر مغزه دې په میږانو خورم کم عقله څه وایې ته باید وخته مړ شوی وای خو ته اوس هم ژوندی یې غور یې تیز کا ماشا ماشا او واکشا اپم کو چې کوم بيځه حرکت پنه کی ودرې گئی زيان بهرام طرف لیو سمادا اما تختا زل کوي تیشي تیشي چغیوها چغیوها توبه وباسا زر توبه وباسا توبه وباسا مونږه ما ته خدای ته توبه وباسا زناوره همداس څه می شراولی ول هغه می ټول وکړه ول
حرکت ونکی پروتوکا حرکت ونکی پروتوکا حرکت ونکی اواز غبا برشا دکتر ات خیی آخیم خیم دکتر رازا زده و پلورالام خپل لور بده نوره هیڅ کلام ونه ګوره غلش زناواره فاصل که ته به نور ژوندی پاتې نشي زنافره په موږ کانو دي زوره ونه ورکړي سردار ته خی خی موږ کانو زما خېشه لګه خړلې ډاکټر امرشا خیم خیم حالت مې دومره خراب نه دی ډېر ودار دیدم خو افسوس دی به هغه موږه کانه چې زموږ د ځانونه یې وسکله پر احتیاج افسوس دی پر هغوی ته ختم شوې زناوره نازا صبر وکړه دا زناور اوس موږ فرید ته رسوي وسلې مه وغورځوئ تاسې مې خپلې وسلې وغورځوئ وغورځوئ کنه نو دا زناور وژل کېږي نخته مه کوئ وسلې مه ښکته کوئ متخته زناوره اته هغه ماته راکه ازه ورسره له کالارم برفې عدل دراشه رازا ما خونه وژنې کنه عدل دراشه صاحبه ما خرابه ها اوله دی وژنم ګرانه اګوه دی وژنم نو اته زه اوري دا بیا جوړل کې کې زناوره اته باید لومړی خپله سزا وګورې امادې باید پوه شئ چې خپله اماد لارې مال دی څنګه دفات کوې بریدو شو بریدو شو شاهی نتختی ده موتر تایرون هم اولا نازا منده که کماندان صاحب هغه تښتي شاهینه هغه موږ فرید ته رسوي پوه شوې تښتېدلو ته اجازه نشو ورکولی شاهینه هغه بم راواخله دا واخله شاهینه شاهینه موټر ته پورته شئ زر کوئ بیړه به کوئ ګور ګران زلال زه خو هم چې هلته به سخت قیامت جوړ شي ها کله چې ته بیرته راغلې قیامت به هغه وخت جوړ شي او زه تیر وته د جبران اول وخت دی زرکاو ډاکټر
هغه موټر کې پورته شئ زر کا بابا د مرشا اوس نو مالی شي پیدا کولای نه پوهیږم هغوی څه ډول لیونیان ول هغه زناور ته نږدې شو هلته دی ځه خدای مو ووکه زما د دې وخت پاره څنګه به یې هغه څنګه به یې چې زما خور ژوند دی هغه څوک دی شاهینا موټر تیز کا هغه باید ونیسو زر کا باید د موټر ټایر نه ایولو نه په هغې کې دا څه ډول بلا وې دي فهمو زه به راهم یم غږ می اوري وای بهرما عاجل حالات دی زستا سے کم قوت روان یم ما سلام راسته اوکی سنگوریان را پسی دی روغی زان پسی دی ویران کلی تارا والا سامادا شاہینا حسا وکا چما خایبنی سے سرکاوا چمتو حسای تور کارنا روان دی یا وی هم بای جوان دی پاتی نشی تور خپل زینو تلار شی زرکاوای دو زخمو پا تمده را شد رازه رازه تا سی تروس بخرام سامنه ده پیشنده لائی صبر وکړه موږ اوس چې کارته نه راوتلې جلای وګوره موږ بس حالت کې یو زه چې تاسو څنګه اوسم بیا نور ته هیڅ په کیسه کې نه اوسېږم وګوره امبارفین اخا په دا وی چې تا چرته له موټر نه کته کوم له موټر نه ولا کته کوي خپل کور ته لاړ شه زه ما کور هم ستا کور کې د ډاکټر امبارفین خیر ته داسې خبره ما کومه دا تاسو وایي ما خو درته وایم چې زمير منه لرم ماشومان لرم ها خیر ده زه مخپله لور اخلم له تا سره ترکیه ته ځم ما خپله پریکړه کړې الی وانه کېږم بار بین ته سلام نه پېژنې ګوره هغه داسې ښځه ده کله دې خبره نه خبره شنو دواړه واژنې والی مونږ واژنې ډاکټر په خبره پوها وها الی وانه کېږم ها لږ پام کوا مخې ته دې وګوره خیر دې ملی دل بهرام زمون خطر روانی سامادا سرگارا پا کمین که غرزی گو آقا زناور حتما مراسه گفت دیلا دیر پام کبایی را روان دی چمتو سه سوا دا کماندانه چمتو یو را روان دی زرکوا
شاهینه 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 زماره شاهینه خیلی شاهینه شاهینه خیلی ولاي زركواي چانتو سيز ماريانو اوي تول واشنو اسما ده سردارا زركواي بايلوي وارش ازر کا ویا وزاک مودرے گئی خورکی گو گنڈے تا پورتے کی گو امر پر زکی گی زر کا وے زر کا شاہینا نرسا اسما دا سردارا اڑے ار کا حرکت ونه که آفرین دوی پتا گرانه تو خوز هم پا خواهونه تکرانه تو سوائی ڈاکٹره دا خوز ما دنده دا آگورا جلائی صدر تا سوائیم او تا خبره کمی خواتا بیائی ها مخکشا نازا نازا پام کبا نزا پام کبا شاهینده نزا رزا حال دادی حال دادی زرکا بھائی بیڑا بکائی دوی لیوان یان دی دازے مکا بھائی داسن اور باید رواندای ونی سو خدای دې دوی وخی ان دې دوی له لاسه وځو وشل شم ګولې دې ختم شو زناورا بهراما تحصیل مشه ځان و ژغورا نشه تکتې د لای زناورا سړی کاوه د سنگوریانو نه ژغورېدل نه شپه شوې تسلیم شاوزان وژغوره وړاندې مو راځئ کله نو خپل ځان لاندې غورځوه لکه چې موږ د مخه نیسو ګرانه ازان دې وغورځوه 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 کنه اسلیم ګوره ډېره به وځورېږي دا ځناور په څه پوهېږي ها اسلیم څه چې زه وایم هغه کوم و به ځورېږي هغه هم ډېره دا څه وایې اصلي اصلیم
شاهینا پام کوا خوشبکا ما تا وګورا ما درتا ودا وایل چې ځان دلاندې وګور زما سنا ورا تاسو ټوکی ها ټوکی ها ټوکی آرام اوسه موږ ټوګیو ما تا وګورا وګونه د خلاص کا خو واکشا ژوندای پاتې شو نورو کسانو ته وای هموای موږ هغه ټوګیو چې ستاسو غونډې د بهرنی جاسانو ناوړه پلانونه شندو د هیواد لپاره ځان قربانو بل خلکو ته خدمت کوو زړه مولا ایمان نه ډاک دی نام تو تاریخ لرو مونږ څنګه ګوریان یو زناوره نظام خبره راکا زه خو غلط نه پوښوې کنه اوس غواړی تاسو کار شې او بیا د څنګهریانو ډله سره وځې شي خو خغلیا تاسو خو ما پیژنې په هغه چې مال څنګهریانو سره عملیاتو کې برخه اخیستې دې اسکرې ژوند مخ وخېږي پریکړه مې کړې چې زه به اسکر شم دا کار دومره اسانه نه دی یو ځل دلګي مشر صحیح سره ووینه هغه ته خپل ارزو لیکه لومړی د خپل کارونه رسمي کړه زه هم چې وسنګره شو کومندان صاحب وو به ګورو ګرانه خدای دې خیر پیخي هر ډول سختۍ ته چمتو یم کومندان صاحب کومندان صاحب سردار کومندان پاډیکا کې دی شکر خدای شکر دې بیا به وګوره سوري والا چې څنګه دې څنګه ځان ډاله تر راځم کته مله هغه خبرې نه پښیمانه نه کړې نو زمانو به هم هاوی نه وي اون قایا یو وا جګلن سردار ته خې شکر دې کومندان صاحب مون خې یو د مخې کاس مو ونی وو اوس بیرته راګرځو سردار وخت نشته خبر اورې سده چې د قصور د پسمه کې بریټ کوي د اوس لپاره تر ټولو خلاره دا د چل په حرام نه حال واغې سر یو دغه د اقرار لمه خنه پلان جوړ کو نو نو خپل په هغه چې د جړتیا بیا هغه وکا زه ساسه په امر په شوم کومندان صاحب ان نه نه کاوي چې د جړتیا وي تر سره کیږي ما تا وګوره زه له تانه ځینې پوښتنې لرم د سړی غوندې ځواب راکا د مشر خبره تک واکښه موږ مستړي کوم سمانه هر څه باید یو یو واځي ووایي سمانه د قوت سردو زمونږ په هیواد کې څه فعالیت کوي مرکزونه یې چیرته دي فرید زناور څوک دی دا هر څه باید هم اوس یو یو ووایي ته ولې په خبره نه پوهېږې دا وایو باندې سر زوري وکړو بهر نه جاسوس حال مو وایا زو ورکا سر کا زو ورکا بهر څه بوئګه هغه وایا او وایا د قوت سردو څخه غواړي څه غواړي د قوت سردو ایرانی جاسوسانو او سازمان لاس یو کړای مهم کارونه فرید مختبیایي ډېرې بریدونه یې هم هغه پلانوي زه نور په څنډه پوهېږم سامدا راست چې دانو فرید مونږ ته وخه زه فرید نه پېژنم هغه هیڅوک نه پېژني دا د جاسوسانو یو پلم ده ځان ته پلم ما جوړه و هرڅه سم ووایا ګوره ماشا دا ځنه ور مکه درو وای او باندې دا کوم عقل مونږ ته درو ونه وای چې یو تر کس خبرات شي کاو مې هم وژنای زنه په تنه په هګم دا ځنه ور لاندې وخه انا انا نا مخکشه ماما غورزا و ساز دومره زلم نشه کولای دا دوستان و نظام قربانه بود دخمنان و تسازوار کبو چوک شه سرزوری کبی حق تا سخت تسازوار کبو نا نا دا سی مکوای ماما غورزا وای دا سی مکوای خیر دای فرید غوار و بحرام فرید حال بمایا آه گورا باشا دا زنا ورحال دا وای ته وای چې لاندې وګورځو چې مردا نه وګورځو وای نه سمه سمه مو وګورځو وای نه زما ورا لومړی حال وای زما په باور نه لر لومړی حال وای بیا دې نه وګورځو افری دوه ساعته ورسته د سوریه په ځنګړې الوتکه کې دې سیمه ته راځي زه نور په ځنه په هیګم رازا زما ورا کنه کنه
د دې سیمه ځنګړنې درولې غلې هغه سړی پالو تکه کې همدل تر ازي ازمو غلو تکه واه کې د سردار کوم سیمه مو چې کو دلې واغه ګوري کوم استخباراتي معلومات چې رسیدلې ویل کېږي چې فرید د انټرپول د پولیسو په تور لسی شامل دی خو یې څوک نه پوهېږي چې هغه څوک دی یوازې بهرام کولی شي هغه په ډاګه کړي اندېښنه مه کوئ قمندان صاحب د خدای په مرستې سره موږ هغه ځناور نیسو راځو سردار الوتکه را روانه ده خوشول چې ته له هغه ځناور سره پاتې شوې ډېر پام کوه هغه ځناور ډېر دروغجن دی پام کوه چې د هغه په خبرو باورونه کې سمه ده ستونزه نشته اندېښنه مه کوئ د سترګو لاندې مې دی دا مه خبره ماته راکړه له ډاکټر سره خبرې کوم ورته ووایه چې نشته نشته زه نه غواړم چې ورسره خبرې وکړم ډاکټره واخله زر کوه الو ډاکټر عزیزم نور میر اخلم نو نو باید هغه وپېژنې هغه هم خپل پلار وپېژني حسن هم هغه همدلته نږدې ده تاسو چټیات وایې جبای والله چې ته زیاتی کوې پرې تیا اوزه دې بېځایه خبر وخت نه بای او موږ دلته په سب وختي او ته ماته سه وایې کم اخلې که زه هېڅ په خبره نه پوهېږي ها بند کړه الوتکه کېناسته زرکاوی چمتو شئی بلارا کی مخه نیسو ماشا دا خو ښکارا ده چې هغه سړی ټول ځناور دی انشاءالله چې دا ځل به دروغ نه وي ویلي زرکاوی حرکت کوو دا څنګه پوهیږي چې زما اصلي نوم اسلم دی همدارنګه خور می کیدې چې هغه ژوندۍ پاتې وي زه باید په دې خبره ځان پوه کړم د دې جلې زړه ته خبره وغورځېده له دې نه ګټه واخله دې نه ګټه واخله بهرما خو لومړی باید له دې نه وژغورل شم ان شاء الله چې ته به د خپل ټولو کارونو سزا وګوري کوم اقلا څه خبره ده ها څه ستونزه لرې او براکا لړې د تندنه مړ کېږم مردار شاه موږ دلته اوبه له کوم ځای نه پیدا کوو د کلي شمالي لوري ته سیند دی دوه کیلومتره لاره ده الله الله موږ خو ستا د پلار نوکران نه یو کنه برفین زه هم تږی شوی یم ښه ده خو زه اوبه په څه شي کې دلته راوړم اخوا دېخوا وګوره البته چې یو څه به پیدا کړې ښه له خور پاړه اندېښنه نه کوي اصلي ما ته اصلي موایا ته دا وایې چې څنګه زما د تیر وخت پاړه پوهېږي زه په هر څه پوهېږم له هغې شپې نه هم خبر یم غلی شه هغه شپه ما ته مه یادوه ته پوهېږې هغه شپه لکه ستا غوندې خور دې هم وژغورل شوه Oh, my God.
غش پکې پرته لمانه نور څوک ژوندې پاتې نشول. په هغه شپه کې زما د کورنۍ ټول غړي مړه شول. ته تېروتې اسلیم، خور دې اوس هم ژوندی ده. کومه نانځکه چې ستا خوښې ده هغه هم ورسره ده. ته زما له نانځکې نه څنګه خبر شوې؟ ګوره، که دا خبره دروغ وه نو قسم خورم چې ټوټه ټوټه کوم دې. آرامه اوسې اسلیم، باور وکړه چې زه ستا د خور په اړه په ډېرو شیانو پوهېږم. ته دروغ وایې. په هغه شپه کې پرته له مانه نور څوک ژوندي پاتې نه شول. خوښه دې چې په ما باور کوې او که نه؟ خپله خوښه دې. خو که ته غواړې چې خور دې ووینې نو بسنه کوي چې زه یو زنګ ووکم. جیب کې مو ټېلیفون دی، راوایخله. څوک چې ښه یم هغه ته زنګ ووکه، خور به دې همدلته راشي. که دې دا خبره رښتیا وي، خدایه. قومندان صاحب را روان دي. ساتون که همور سر دي. فرید جوانده اینستو خبر رو سی سمده؟ سمده. دا دروغ وی نشی که دلی چه خوی مجوانده پاتی وی. تو والی داریگی اسلیم، تو نغواله چه خپلا خور ببینه؟ یو زنگ وکم هم دومره. لما سره چل مکوه بهرانه جسوسه، ته دروغ وایې. که زما خبره دروغ وي تا ته کوم زیان نه رسیږي. خو که رښتیا وي اسلیم، فکر وکړه که خور دې ژوندی پاتې وي. زرکه وایې اسلیم، ته یوه سنګوره یې، نو ولې ډارېږې؟ زه تړل شوی یم، د حرکت کولو توان نه لرم. تلیفون دو چرتا دایی؟ دلتا دایی، دنه نجب کمی. وحاب رهبر پیدا که. آقا چوک دایی؟ آقا چوک چستا خور راولی. کابل سمی ورطا ویل نو تلیفون تا سر دایی، بندی که. غاگ می ورطا پورتا کدایی. که کما تیر وطنه دی وکڑا، نو واشنم دایی. زایم وهابا. سلام علیکم بهرامه. من گرفته و دستگیر شده ام وهاب، در روستا و ویرانه هستم. من باید با فرید ملاقات کنم. بخاطر رها کردن من عملیات انجام بدهد. داده سوائی پا ترکی جبه خبری و کزنورا والی پا فرسی جبه وغاگی دی ها؟ وهاب پا ترکی جبه سم نپوهیگی. دا زایم ارتا و خودا ارتا می اول چستا خور دلترا ولی. گورا کالم ما سره د چال وکنو مردار وم دی پوش و زنورا. یسلی پا ما باور وکا. تو سکوی لاره خوشی که خزی موټر می خراب شوی دی، که نه په زحمت کېږي چې لږې راته ټېله کړي. لته د موټر کې کېنه. Oh!
دا موټر تش دی. موټر نه کاته شه، کاته شه، کاته شه. ته څوک یې؟ ما مه وژنئ، د خدای لپاره ما مه وژنئ. دا څوک ده؟ څوک نه پوهېږي چې فرید څوک دی. ښځه دی که سړی، کېدای شي همدا وي. ډاکټره، ته لارې ته پام کوه. سمه ده، مرشه. ما ته وګوره، ته څوک یې؟ د فرید سره څه اړیکه لرې؟ ځواب ورکړه کنه. ها، له فرید سره څه اړیکه لري؟ فرید، زه داسې څوک نه پېژنم. مېرمنې، ته څوک یې؟ ها، ته له ځان سره څنګه ساتونکي ګرځوې؟ زه لبنان کې د یو سوداګر لور یم، د همدې لپاره. نو داسې ده، ته په عربي ژبه خبرې وکړه او ووایه چې زه لبنان کې د یو سوداګر لور یم. من از لبنان آمدم. ما ته وګوره، دا عربي نه ده، سمه ده، دا فارسی ژبه ده. دا دروغ وای، حتما له فرید سره اړیکه لري. امرشا، اسوګ روان دي. شاهینا، زر کوه حرکت کوه. نازا، دا ښځه ونیسا. سمه ده، مخکشه، مخکشه. نه، ما نه څه غواړي. ها، څوک چې تاسو غواړي هغه زه نه یم. ته دروغ مه وایه. خله د خلاصه کا زدا مردار یو بنس کم ته په ما ملنده وه کما خلاصه نا ورا ظالمه ظالمه واجنم د جلای واجنم دی اور هیڅ بونس کله تا ته وای ماسلی غلیشا خیر کې خدایا لکه چې داسه مخور ده دیده کار بدل در نخلاب درو جنا لومړی هڅه وکړه چې ژوندی پاتې شي کرا سه مو خوش کړنو ادامه گئی خدا سه هم ډیر نشه زغم ولای دعا وکړه چې ډاله مو ذره ورسیږي وهابا زناورا خدای دې تا خلاص از در کی اصلی نور نشم زغم ولای وسما اے ماتل لاس ما ورکوا Oh.
غواړم چې مړشم که زه مړشم نو موږ به څنګه شي زه نه غواړم چې مړشم وزغمه نور به مې یوازې پاتې شي زه نه غواړم چې مړشم خدایه ته مې ګوش خوره خوشه میکوی زه هغه کس نه یم چې تاسو یې لټوئ غلیشه ډاکټر دلته وسلې پراتې دي اصلې اصلې سمه ده امار بین اوس غما چلای دا دې راورسې ته اوس غما ا دې خواته ودرېګا اوس غما صبر وکړه اصلې ازر کاوه اوس غما چلای سمه ده اصلې سمه ده ساوا اته خو خی کنه خی کنه ډیر شکر دې چې په وخت راورسېدو سمه ده هر څه تیر شو سمه ده سمه ده ډیر شکر دې چې په وخت راورسېدو آرام اوسه سمه ده ساوا خلا زر کاوه ډاکټر حالات یې څنګه دی اکادا ای سپرینه دې شوی ماشاءالله دې ته ګونه کلاکا ده زموږ په کاسانو په اسانه سن کیږي سمه ده تیر شو ډاکټر ته یې ها یا چې زه خیال وینم اغه پرې ته چې دا هیڅ کلام لا به ځای ټوکو کول نه مانا کیږي هیڅ کلام نه مانا کیږي هو چلای ته خیال وینې هو تمړه شوې هو ته هغه نړۍ کې انا ته په هغه نړۍ کې نه خو ته زلال نه بجنه زلال دې را صاحب خرابې ده کدا حالت په ویني ورنه دي دلته څه وشول ها یو موټر راغې او رستا بیا په موږ بریدو شو د هر څه زماله مال وشو سردار وروره څه هغه خزه تخته دې لیدا خدای دې وای او ودرېګا چیرته ځې ها تر اوسه خو دې حال هم نه دی ویلی ها فرید څوک دی ته باید هغه موږ ته وښایې کوم کس تاسو ښایي هغه زه نه پېژنم د خدای لپاره او خوشي مې کې چې لاړه شم نازا ښځه خوشې که سرداره ادا ښځه په ښکاره ډول دروغ وایي باور وکړئ زه هغه نه پېژنم زه لبنان کې د یو سوداګر سړي لور یم نوم مې سامرا دی سامرا اوس به پوه شو نازا د دې انځور واخله د ښځې خبره رښتیا ده سردار هغه لبنان کې د یو سوداګر سړي لور ده خو پلار یې د قصور دو او لبنان کې د ایراني جاسوسانو سره هم اړیکې لري زه خو فکر کوم چې هغه ښځه به فرید پېژني هغه ښځه خوشې کوي دا چې بهرام تښتېدلی دی نو هغه ځای نه ووځئ بېرته را وګرځئ قمندان صاحب څوک چې فرید پېژني هغه بهرام دی که موږ پرته د هغه له پیدا کولو نه بېرته وګرځو جګړه نه بهرام خپل کسان ټولوي تاسې پسې راځي نو هغه ځای د سنګوریانو لپاره ګواښونکی دی قمندان صاحب د فرید په اړه ویډیو لاسته راغله تلویزیون کې ښکاره کړه امر پر ځای کیږي صبر وکړه سردار د فرید په اړه ویډیو لاسته راغلی تا ته هم دلېږم برهانه ویډیو سردار ته هم ولېږم امر پر ځای کیږي قمندان صاحب د وینې په بدل کې وینه دا سیمه زموږ د کنټرول لاندې ده زه هم خپلو کارونو ته دوام ورکوم زوی مې سنګوریانو وویشته د وینې په بدل کې وینه غواړم زما د زوی وینه به همداسې پاتې نه شي د سنګوریانو په نوم چې کومه ډله ده د هغې ډلې کسان به ټول یو ووژل شي تر څو چې سنګوریانو ته مې خپله سزا نه یې ورکړې زه خپل زوی خاورو ته نه سپارم ماشا هغه موږ داسې ګواښونه ډېر لیدلي دي همدارنګه ما ته هسې خبرې ښکارې سرداره موږ له قوزور دو سره هلته نه په خپل هېواد کې مبارزه کوو زار بیرته راشئ پوه شوم قمندان صاحب امر پر ځای کیږي سرداره باور وکړه دا ښځه له فرید سره اړیکې لري زه پوهېږم ما ته اجازه راکړه نازا له دې ښځې سره نور کار مه لره هغه همدلته خوشی کوو موږ ځو سردار قمندانه زه هم غواړم له تاسو سره لاړه شم
سان مشرا نانا ادا جلی رختیا وای ڈاکٹر الا مون سره مرستا فکړه کدل ته پاتې شنو بهرام یې وژنی آفا سما دا برفین ته حمله مون سره لاړه شه یا اګورا مشا خیر ده قربان نشم یازل زما خبر ته هم غوښ کنه دا سه خبرې کوي فقط تاسو لاندې بجنه هغه به مازن اورغونه خوخري اوس ما هم ده قران نه کوم رغله غوښ سره مخته هم دارنګز ما خپل نه کوم رغله حمله غوښ سره مخته اوس ما هل هر سره غوښ سره مخته مشا لور مه هم ځان سره بیایم هغه هم باید نور خپل پلارو پیژنې پر احتیاط چې اوس ځ خپل اکل لاس ور کړی هه بارفین خیر ده یازل ما ته وګورې یازل ما ته واکشه او والله چې په خوازه هم بل ډول سره وایو ډیر ما سره وایو خو اوس هغه سره نه یم خدا سے چھ دانو سامادا ابا چلا موک سارا سے نو دے بہرام زنا ور پاڑا دے ہا پاس انسان پاڑا موک تو اسی اوسا وایا کنا یانے تلا ہا زنا ور سارا گز دلی ان بات چھ دے ہا پاڑا با دے اوس لی دلی بھی کسنگا ڈاکٹر ہا مسئلہ دا سی پاس انے سارا نتڑل کیگی از استا شادا سی پاس انے سارا نپری دم اوف تو مندانا بہرام یہ ولور لری ہا گیل ٹولنا پٹا کڑے کہ ہا ونی سینو بہرام تہ بورسی گئی سوک با بی خیر که از اصا پوهیگا بله مورچانه دا سڑه ما وشنی لوره آشه موری خیر دی ما وش خوره خیر دی دا جلی پریده دا ماشی ما پریده لخوده نبو دارشه خیر دی لخوده نبو دارشه دا خوده در از آنه پارمون پریده ما خودر تاویل چه لوره پیدا که و ما وشنویه دا چې تاله څنګهریانو سره مرسته وکړه دا هغه سزا به لورو ګوري کلور د غواړې هغه له ما سره ده راشه وای اخلا عائشه جواب راکا بارفین پاسېګه پاسېګه مخې شرم لري خیر ده پاسېګه پاسېګه مخې شرم مخې شرم مونږ تاسو ته سبا درس ولې دي خدای دې تاسو مکه وای خیر ده هغه خوشی کوي خیر ده تاسو مکه وای راشه څه خبره ده بارفین ها ډاکټر هم راستا وکا بهرام زم نور پیدا کړی دا سردار اور نور ملغه سره دا ډاکټر داسې پیغام مو دريګا عائشه ستالور هم ده خیر ده اوس وکا ا اسما ده دغه ما کوا امونګ ده لور شغورو ما ورخه تا کې ګلور ده شغورو یعنی هغه تر اوسه زما نور نه ده هغه زم موږ لپاره هغه جلې تختولې دا څه چا دانو ده جلې تختولې زای هم درته خو ده دای ویل کلور ده غواړي نو کورته مې راشه اخکار ده چې هغه زنا ور مونږ ته پته مده کور خو درته معلوم دی کنه معلوم دی اصلي داسې مکوا زړه دې مخره هر څوک تیر وته نه کوي کومه جدي خبره نشته څنګه درته وایم چې ما په هغه زنوار باور وکړ فکر مې وکړ چې خور مې ژوندی ده اصلي سمادا خو اغه لغش بینه آزمال نن څنګه څنګه خبر دی زلیوانه کیګم خدایا زرکا وای حرکت کوو سردارا اتا سه لار شي زه غواړم چې له دې خل سره خبرې وکم نازا خبرې ور سره وکه خو زاورولونه کې سمادا شاهینا زرکا وای سامرا آخر ہم ہوں گے واضح پاتے شو هغه زناور سنگوریانو او سامرای هم نیولیدا فرید واسه تا ورستا
د سوریه په ځانګړې الوتکه کې د سیمې ترازی په نور څه نه پوهېږم. هغوی ستا شانې ولده فریده، هڅه کوي چې د قدس اردو ته ځان ورسوي. ستا لاسته راوړلو لپاره هغوی هر څه کوي. فرید په ترکیه کې د یو پلان عملي کولو لپاره راغلی، د همدې لپاره چې زما مخې ته هر څوک راشي زه یې ختموم. خپلې موخې ته د رسېدو لپاره زه هر څه قربانوم. د سونګوریانو هغه ډله باید په دې سیمه کې ختمه شي. بهرامه، یو ښځه هغوی ته کار کوي، د هغې لور مې وتښتوله. ډاډمن یم چې هغوی زما په دام کې غورځېږي. اوس د هغوی راتلو ته په تمه یم. له دې سړک نه هغه کور ته تللی شو. ډېر پام کوئ، کېدای شي دام وي. د سنگوریانو ډله تیره شوه، ستا خواته روان دي. پرېږده چې راشو، ګورو چې څه کېږي. ته همالته په تماشا. ما ته وګورئ، راټول شئ. هغه ډله را روانه ده، سمدلاسه خپلو ځایونو ته لاړ شئ. په تماشا چکه وړاندې راشي. پراته زما لامر نه حرکت پایل نه کوي. مخکې شای حالا نظر کوي. حالا نو دلته څه کوې جلۍ؟ ها کومه جلۍ ده چې راوسي؟ هغه ژاړي، ګناه لري. کاکا بخیر دی؟ خوشې میکا، زه د خپلې مور څنګ ته ځم. ما ته وګوره جلۍ، مه ژاړه. کانونو دا وړه ژبه دې پرې کوم، پوه شوې؟ دا سیمه کا پلاره، دا ډېره وړه ده. زما له کار سره کار مه لره، خپلې کوټې ته لاړه شه. زر کوه، دلته څوک نشته. امرکا قومندانه، دا جلۍ تلخونه کې واچوه، دروازه یې هم قلفه کړه. که یې وژړل نو په دې سر یې وله چې مرداره شي. امرم پر ځای کې قومندان صاحب. زرکوه تیره شه. ته په دې پوهېږې چې پلار دې فرید ته پیسې ورکوي؟ پلار مې چې څه کوي هغه ما پورې اړه نه لري. زه له سیاست سره کار نه لرم. ته چې کوم سیاست ښایي هغه زموږ په هېواد کې د پنځم ستون فعالیتونه دي چې د جاسوسانو لوبه ګڼل کېږي. او که تاسې دا کار له خپلو پردیو ملګرو سره زموږ په هېواد کې ترسره کوئ، نو دې کار ته اجازه نه درکوم. اوس پوه شوې؟ یا راته حال ووایه یا هم ته اوس هم نه یې پوه شوې. ته زما په لاس کې یې، له دې ځایه ژغورېدل نشته. نو ووایا، ته غواړې چې له فرید سره وګورې؟ ها پلار دې ستا په وسیله فرید ته پیغام لیږي. ترکیه کې مو کوم ناوړه بریدونه پلان کړي دي؟ ها د بیلګې په ډول ووایا. ته څوک یې چې له مانه څېړنه کوې؟ ها لاس کې دې وسله ده، دې حالت دې وګوره. ته ځان ته ښځه وای؟
ته خزانه یې، ته ډېره بې لارې شوې یې. لومړی لاړه شه او خپل ځان دې سم کړه، له ځانه یوه سمه مور جوړه کړه. شکر وباسه، شکر وباسه چې زه پخوانۍ نازانه یم. الله دای سرک نه هاگ کورت دادن آنکه دنیم کانال لری. حالت سنجاده خواندن سعی. تور زایونه اید کنترل لندی نی بله. هیس لارا نشته. اما شلارا پیدا کاو. اموق هات من زنده اول لارا پیدا کاو. لدوم را دیر کسان سرده جنگ دلول لپار نسما وصلا. آن مهمات شد دکترا. اصلا وای اصلی هاگ شن نشته خو از دارته او سوایل خورم از یه واسلا او یه ولندا قابل آلارم گرانه دیماشون تو برای سیسترگی هست کار نکوی آن هاگا همزی حالت جنگیگی هاگا با دزه فتکی خو مهم داره چه مگدال دیا والی ولارو دکترا دری رو خبرو پر زیاد سوکا از من لرده غزنا ورلاس که دخو تیسم نکویا گورا از بکن آگوارم مگدال داره سال پر راغلیو ها مگدال داره سیش هست کو هم دارنگ از بده خبری شکلارم چه هاگ از مالورده او کنها سامادا، باز دای. البته چه ولارا ورتا پیدا کو. خوشمیکا. تفاله ما دست تلی. باید حال وای سامرا. نغوارم سوگراتا وای چی نازلی بی ساده جلی نه همه خلاروان خیسته. خویس با خبره نپوهیگی سو زلی دیره نام ده یو پختنه وکړه ما خودر تا وویل کنه چه زه فرید هیز نپیژنم پا دی خبره با ټول باور وکی خو ما نشی غولولی هم دارنگه تی و لویه دروغ زنه ای سامرا اوس نو وویا اتا ولی دلتا راغلی در تا می وویل کنه چه چه کار و حالو تراغلیم داتا سکوی ها ترا تا حال نوائی گرانی خدا سی او سشتا چه تا حال ویلو تا مجبور وی خوشکا خیر دی خوشمکا سوا شوال ها غویست آدلوش غرولتا نرازی ها وردار شوال تا هم یو پلار هی لور لری دولات پا درد پوهیگی اخیر دی لورتا می سموایا دکترا اسامات مرشا چه خبره دا چه خبر ده ها؟ ترکان را غلی دی ما خواه دازه وکای ما او درگای دازه وکای زرکوای آخر همیوال را پیدا شو دیره که تخت گلاره را میدان داشه وحشیانو دازی وکای رانوان دی میرام ریگ دن دی خواتی رشا تی رشا دکتر کور خود آنر سزر کبا سمد مرشا
بچه خواهوی انداخت رو که اماشا تماشو را کچی بای شاهی نانا کچی دای نکنوشتون گیا کنداختی وقتنو تولتا با کی گو شاهی نا حقا بولا شاهی نا خدای لمک سرده ای خدای تل لمک سرده ای اصلی خدای برای را که بسم الله آفرین دیوی پتا نکنوشتون گیا آفرین دیوی مونگ دو خدای پلارا که جنگی گو ڈاکترا خدای پاگلا مونگ سرم راسا کبی دوی لیوانی آن دی لیوانی آن دی اتا پوهیگی چی داور دیر گوا خون که دی سامرا لومړی د سوځېدلو هیڅ احساس نه کوي خو وروسته دې بیا ټول ځان سوځوي نه دا څه مه کوه خیر دی دا څه مه کوه صبر وکړه حال وایې که څنګه ډېر ښه اوس نه هر څه ووایا چه ته څنګه دلته راغلې له فرید سره دې لیدل ها نه خو فرید پیژنې همداسې ده که نه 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 یې پیژنم آه سامرا آه له اور سره لوبې نه کېږي لبنان کې درته دا خبرې نه دي ښودلې ها څه چې رښتیا وي زه همهغه درته وایم او فکر دی وکړه چې ما باور وکړه که نه ته دروغجنه ښځه یې سوځوم د دروغجنې لاشه را کرده و خضر شما سامره کماندانا شاهینه شاهینه یا بلده کچی همشه شاهینه دکتره دکتره ته خیلی خیلی من دایم گایم حس خبره نشتا خدای دی تاسیو وکی شاهینا آقا بابالا بسم الله اصلی ما دو بوره لکه تکنه کسره دیما دکنه خبره واسا پوهیگم دکتره که هاوی وڑانده راغل آقا جلی واشنم آقا کم اقلا تشوا او تخته دو پلاره ده بانگیله شسته خواه تخته دلا لکه چه تاها غبوت لها نا پلارا ما نده بیولی الاسی بام دای خدای دی تاسی وکی خدای دی تاسی وکی کورت دن نشا مخیزو زرکاوی مخیزو بیڑا مکای موسیقی
خبرو کې ته ځونه کوي اخر دې ما مو وښ نه وروره مړه رګه ګرانه رازا رازا مونږه وا وړه جلې لټو تاسو ده هغه غرور تر اغلی هو مونږ هغه جلې خپل مور ته بیایو اګرانه لورې ته اپوېګه چې هغه او وړه جلې چرته ده هغه مې پټکړه پلار مې هغه جلې وروره اخر دې دروازه باندې کوي چې پلار مې ونه ویني ته د بهرام لورې هو نوم دې څه دی نوم یې زهرا ده راځای شي مړه گئی شي دوی راغلی دي چې تا د خپلې مور ته بوزي عایشی مډارېږه سمه ده نور نو ته وژغورل شوې بهرام غوندې یو شیطان د فرښتې غوندې یوه لور لري ها په زړه پورې ده پوهېږم چې زما پلار یو خراب سړی دی عایشی عایشی مورې عایشی ډېره وډارې شوم مورې سمه ده لورې مډارېږه مډارېږه هر څه تېر شول اندېښنه مه کوئ هر څه به بیخي ښه شي سمه ده باندې کوي کمانډان صاحب بهرام شیطان خپل کسانو سره راغلی دی کسان ډیر دي هغه څنګه شي کولای لوري مخ سره ده اصله زهرا په دې کار کې مخاله وا هغه به ګناه ده ماته حساب څنګه راکوي کومړه هوښو کې سکه مینه ده هغه د زپ په مخړوي او فما شادل د باندې پاتې شو سکاو سبا کو جنگي کو بټاک کرا مهمات مقام دی په دې ډول سره څنګه شو کولای د باندې را وځای کنه نو هم دې کور کوم مردار وام تیر وطن باید ونه کې سامان داخ وکا مندان صاحب هغه زناور پر کیا بریټ کوي ماشا ازه لخت ځان ته ریم خو دلته ماش مان دی هغه به څنګه شي اسا کو ها اچھا لایګا صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه څه خبره ده لورې هغه په کور کې نشته او ما تختیدل زمون کور ولې ورانه وی پلاره و تختیدل هغه جلې یو واخې سره لاړل هغه جلې چرته وا کور ته تختیدل یو واخې د زم پکړې و پلاره هغه ولټه ولې پدې کړه هغه دې خدای تختیدل ما ودرې گئی ځان چمتو کای هغه مردار کای منډه کای راځي آفرین زهرا زه ستانه کې هیڅ کلام نه هیروم که کوم اوراز درته څنګه پیدا شو نو داس ما د ټلیفون شمیره ده سمه ده ما سره اړیکه ونیسم اشره دی وسی ورورا زر کوي له دې ځای نه زو سمدا زه فرید پیژنم
أنت كم أخلا إيه كم أخلا؟ كبال كده دا خبري كدي باي ما دم ربنا وما سر شوي. أزل هذا سر من الأرم. أزل فريد سر ديرة من الأرم. أتا سو وائل فريد. زما خوانده. زای توی ما میمانیم. از لحاظ سر لغت بزن ندیره می نلرم. فرید هم دلت اوسیگی. تل حاظ سر لی دلت راغلی. آخو دانه وایم چه حاظ چرت اوسیگی. نی وایم. کم نه همشم درت نی وایم. د فرید لاملا دیر کسان مرد کیگی. خدا مال پاره و خسارای دی. زل ها خسارا می نلرم. زده می نی پدر دیر خاپوهی گم. زه هم به سردار لپاره ډیره ځورېدلې یم. سرداره، جلۍ مو ژغورلې ده. سخته وه، خو مو ژغورله. تا څه وکړل؟ هغې ښځې حال وویل؟ دا امکان لري چې حال ونه وایي. لکه ښځه ورونه دې ورکړې. لگ می وډه راکړه. هغه هم وډه راشوه. سامرا د فرید دویم میرمنه ده. له هغه سره هم مینه لري. پریمه یې نه ده. سمه ده، خو هغه زنور څوک دی؟ چیرته اوسیږي؟ حال نه وایي. ومې ویل چې په هغه مینه ده، نو فشار به پرې راوړو. کمړه هم شي، نور څه نه وایي. خو فرید هم دلته دی، هغه سره لیدلو ته راغلې ده. عائشه، دادا خپل پلار دی وګوره ګرانی. صبر وکړه چلی، داسې نه ده. تا والې سمدلاسه د ماشومه په ذهن کې پراته له کوم څوب نه دا خبره ځای پر ځای کوې چې زه د هغې پلار یم. ګرانی، ګوره زه یوه ډېره ډاروونکې څېره لرم، خو ته ډېره ښه څېره لرې. ګوره ته څومره ښکلې یې ګرانی. زما او ستا د څېرې ترمنځ ډېر توپیر شتون لرې. دا نجلۍ زما لور نه ده. زرکوه برفین زرکوه. موضوع سه ومشه. خوش ایگای کاولا ششلالا شخوره دبانده او موتر دای آقا بخلا دای هم کلیده واخلا. خو قماندان صاحب تاسو څه وکړل؟ ها قماندان صاحب، هغه ښځې موږ فرید ته بیولو کنه. زر کوئ، موږ هم ځان ته یو موټر پیدا کوو. ښه، شکر دای.
کوتره هغه خزه ولسوالی کې یو کوټه د نشوا د کبیر په سرک کې دی تر څو چې موږ نه یو را رسیدلی پام کوه چې څه ونه کښېنا زه سمه ده پام کوه په اصل کې فرید دې پام وکړي زما نوم نازا ده سرداره نازا ده آفرین نازا خپل نوم دې زده کړی خو بیا هم ډېر پام کوه سمه ده حرکت کوو ډاکټره فریدا صبر وکا څه خبره ده تا والد دلته راغلې سامرا موږ هم دلته یو بل سره لیدل تا ته راغلم فریدا سنگوریانو ته ونیولې بیا یې بیرته پرېښودلې ته هم بیا دلته راغلې ته څارل شوې یې هېچا زه نه یم څارلې فریدا هرې خواته مې پام و تا تېروتنه وکړه سامرا او زه هیڅ کله تېروتنه نه بخم سرداره هغه کور ته چې ښځه دننه شوه هغې نه د ډزو غږ راغی هغه کور ته لاړه نشې نازه موږ نږدې یو مکتب ته نشه چاله پر د چخپل ځان د مرخ له تا واچو هغه ته وښتل او د رن خلکو غون ته وتختید ژوند دی دا سامرا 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 په هوښ لاشه